خبر وکړي دم وکړي ټول دې برات خبر وکړي کنه اما دا خو کې څه منوي د څه کار دی چې دار سړي خپل یو مشر دی اندوانو مشر او داغه زوی مسلمان شو دې خبرې نه برات واخلي دندام پکې راخوي برات هم پکې دی نو هغه نور اندوانو لاله یره یو استاد زوی مسلمان شو تا ته تاسو دوه نه سوونه بیا خو ته وې زه په دنن نشر پر دې مخ کې پوښ یو ما چې غلاګانی به کولی ما وی چې دا به ایمان دا وي مشر سازی مشر ساز کی دمام بخل ساز کی ٹول تھا لکه چې مونږ یو کس आवाज کوو نو هغه یو کس आवाज د سینې زی نو چې دا یو کس आवाज مشر ناراضی نه غټولې دنیا ته خوريږي بشک نو زما په دغه ورور لري خبرې نه راځي اوس یو خبره بل وکړه سړی چې مسلمان شي دا خیر هم دی دوست دی کنه نو هغه ورځ کې د روجي د دغه ساده کړي ونو خلک براته ډوډۍ لمنګ هم پکې ورځ راځو او چرالو نو ډوډۍ مو خړل مسله شروع شو چې مسله شروع شو نو مسلې نه پاس پکې یو انګريز کو پن پینې خو ایمان راوړو روجي سو پاتې دي وا وا نو چې کله یې ما وړ کړي مشاهدات یې نو ما ته یې خزن دیرا یو وته ورځ باندې صبر کړی ورو دا روجي مو بولینې گاڑی کا تو گیئر خراب کرا لم ورک شاپ تو سعودیہ وغیرہ تو اس مشکل میں تو میرا گیئر خراب شعر وہی اللہ کریم اللہ کریم میں سے دیکھا اللہ کو ماتم پاتا کریم دیکھو بھولوس لے تو بھولوس انا مو داغه کوم دا یو نیم سال باندې مو دا غورا ته دلته یو ګنانګارو څه څه کارو چې موږ چې پونه کوو دلته په یو 160 روپے ټریپ نو روډې مرا واغستنو تیم دې نه دولس دی نه یو دولس دی پوښې په باندې دي ما دې مرګری ته وی چې کودلته دا مونږ کوو نو په 160 روپے راته پریوزي خدا او دا شر ادم ما شي په درکال کې مې وکړ ټریپ او پار مل کی پار دے کی خدا پاک دی یا عزت نصیب کی او اللہ پاک دی اتفاق ساتھی او اللہ پاک دی پار دے کی لکه داسما ستوري زلي الله ورا بنات نه بي دي خبر او سب بولاي تاسو ته ورني کی بي ما کم ورني دا ما را دي کوزه بوله زما
دا روغ دی زه لا جوړه شم نو ته به ما راځې تا سره څه کوم چې راشن تاله ته به ما د ستنې وې دوی به راکې نور خو ته په لواړو خو مې نه وې نه دا خبره چې دی وکړه لواړو والو خو خدا خدا خوشحال سلام علیکم.